زمایا مشهور سندر زما دوکا بینډ تاسو دې شوې دې داکس دا دا اخ خپل ګذر ډالې کوم اکثر زدا کالې شو یو سټیټ نه ویني یو مینټ شو دې کو زره کې سیم دې او سوپر مارش کې نو په دې حالت کې دا سندر وای او یا شي مور پلان ولا د وخت نه مخ کې وادو کې نو کریم کری نه ویګا نه او د پلار او پیسو ته ناسي او خزه دې فرمایش کې ناغه بیا په جوړ کې لاس نه وي دادم خوان سرو سر پیسو او کرا زما دې اخرې دې تا شفا سفر وکړه خدای بارا اس میں سخت نا چاری دا شمخار اس میں سخت نا چاری دا شمخار Mira tu papá.